لوبې د خوشحالۍ، د ثقافت، زموږ د جغرافیې، زموږ د دود، د دستور، زموږ د مزاج عکاسي کوي. خوسۍ زموږ یو داسې لوبه ده چې د پښتنو د جنګجویانه د مارشل قوم د یو تاریخ په حواله باندې، د یو لړاکه قوم په حواله باندې د دوی دغه دودیزه لوبه چې ده هغه اصل کې د دوی د جنګ، د دوی د ماحول، جغرافیه او ثقافت نمایندګي کوي. خوسۍ یو داسې لوبه ده چې په پښتني وطن کې هر کوچني، هر ځوان دغه لوبه کړې ده په خپل کوچنیوالي، بیا در ځواني پورې. د نن سبا په زمانه کې د دې څه اهمیت دی، پر دا باندې به نن موږ مجلس کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه یم نقیب لایقزی. دا د زما یوټیوب چینل د لوبې په حواله باندې دا زما پلی لیست دی. په پلی لیست کې تاسو مختلف ویډیوګانې کتلی سئ. د پښتنو چې کوم ثقافتي، دودیزه، کلتوریزه لوبې دي، کیل چې ورته وایي، گیمز چې ورته وایي، د کرکټ و، د فوټبال، دا خو هر چاته ور معلوم دي، باکسینګ و، باډي بلډینګ. لیکن دا زموږ فولکلوریز دنیا چې ده، ثقافتي دنیا چې ده، په کوچنیوالي چې موږ کومې لوبې کولې، دا لوبې ولې ختم کیږي، د دې څه ارزښت ولو. زموږ په وطن کې، په علاقه کې چا دا لوبې کولې، او دا د کومې خوا څخه دا لوبې راغلې دي، آیا دا موږ خپله دا لوبې ایجاد کړلې په کوچنیوالي، بس وروره یو لوبه مې کوله، هغه زموږ د ثقافت حصه جوړه سوه، که دا د بلې خوا څخه راغلې دی. خو د دې څه مخکې چې تاسو پر دا لوبه باندې زما دا ویډیو وګورئ، اول د واره د ټول څه مخکې دا زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، د ګانټۍ بټن دباو کړئ، او په دا پلی لیست کې چې کوم نور ویډیوګانې دي دا هم د سره شیر کړئ، کمنټ پر ورکړئ، لایک یې کړئ. ستاسو د سپورټ او د تعاون ډېره شکریه. هر ماښام چې زه دلته ویډیو اپلوډ کوم، اول د واره به در تاسو در ورسیږي. دوستانو، خوسۍ، دا خوسۍ دا څنګه لوبه ده؟ یعنی که ورته وګورئ، دغه خوسۍ په مختلفو علاقو کې په مختلف نامه باندې سته. په ګلګت بلتستان کې هم دا لوبه کیږي، نه اوس هغه خو پښتانه نه دي. په خیبر پښتونخوا کې و دا خوسۍ ته چې دی هغه یو بل نوم ورکول کیږي، سخۍ ورته وایي. و سخۍ چې دی هغه د وزې چې کوم بچی دی، نه ودې ته ویل کیږي، نه نو دا ولې نوم بدل سلو، نه دا د سین و د خیغه ولې شا او مخ ته سلو، نه نو خوسۍ زموږ په دغه علاقه کې او بیا په افغانستان کې ودې ته خوسۍ ویل کیږي. اوس دا خوسۍ چې دی دا په افریقا کې هم دا لوبه کیږي. افریقا، ټول افریقا، بلکې د نایجیریا چې کوم هیواد دی، د نایجیریا د دې چې کوم ملي لوبه ده، لکه اوس زموږ ملي لوبه د پاکستان غه هاکي ده، دا رقم د نور دنیا غه چا چې کومه لوبه ده، د چا غه کومه لوبه ده، د نایجیریا ملي لوبه چې ده هغه خوسۍ دی. خو هلته په بل نامه ورته ویل کیږي، هغه ته ویل کیږي لانګا چې دی هغه د دوی قومي کیل دی، لیکن بعین خوسۍ دی. هغه رقم وروره لکه موږ چې خوسۍ کوو، دوی هم د افریقن چې دی لانګا کوي، هغه د لانګا وایي. نو مختلف نو اوس په ساوت افریقا کې ساوت افریقا کې هم کیږي. ساوت انډین در ښیم، د هندوستان چې کوم ساوت علاقې دي، نه د تامل و دغه خلک، نو په دا کې لوبه کیږي خوسۍ، لیکن هغه ته ویل کیږي په بل نامه باندې. په پنجاب کې په بل نامه ویل کیږي، پنجاب کې ورته وایي لنګړه شیر، لنګړه شیر و دا نوم ورته ویل کیږي. او په ساوت انډیا کې دغه خوسۍ چې دی دا نجونې کوي، لیکن دلته په افغانستان، پاکستان او په دا ایران په دا علاقو کې، په ایران کې خو ګس خر ته خردګان ورته وایي، نه دا خوسي ته. نو په دا ریجن کې د پرې ذخیر یا شاوخوا دغه علاقو کې چې دا جنګجو قومونه آباد دي، دا همیشه خوسۍ کوي، خو نومونه او لږ شا او مخ ته یو څه رسمونه پکې شته، یو څه داسې قوانین پکې شته چې هغه لکه اوس په ساوت انډیا کې چې نجونې کوي، نو هغه د خوسۍ چې کوي دا د ښی پښه او بیا راپورته کړي، بیا په ښي لاس باندې شاته نیسي دا بټه ګوته، یا کې کیڼی پښه راپورته کړله
د شا د خواسه او شا د خواسه په دغه کیڼي لاس باندې نیسي. لیکن په پښتنو کې خوسۍ چې کیږي شپږ یو هلکان یو خواته سي، شپږ اووه هلکان بلې خواته سي. د وخت قید نسته چې درر څو پر چې ستړي سولو ختم سو ګوا مطلب. اکثره تقریبا د ماپښینه بعد دغه کې لوبې کیږي نه، ماپښین سو مازدیګر سو در ماښامه پورې دا لوبې به یې کوچنیانو یا ځوانانو کولې. زما خو په یاد دي کوچنیان نه بلکې غټ غټ ځوانان هم دا لوبه کوله په دغه پښینو په دغه علاقه کې کوټ او په دغه علاقه کې نه. نو شپږ اووه ځوانان به یو خواته سو یا کوچنیان، شپږ اووه ځوانان به بلې خواته سو یا کوچنیان. وداګرده کلاړیانو ته لکه فوټبال چې څوک کوي فوټبالر ورته وایي، کرکټ چې څوک کوي کرکټر ورته وایي نه. دا رقم باډي بلډینګ چې څوک کوي باډي بلډینګ ورته وایي، باکسینګ چې څوک کوي باکسر ورته وایي. دا رقم دغه خوسۍ چې بیا څوک کوي و دا ګردو ته غویان ویل کیږي. غویان لکه کلاړي غویان یې نوم دی. غویان ستا څو غویان دي؟ زما څو غویان دي نه. اول د واره ټاس په سره وکړې به یې ستا اول واره دی. څوک چې بایلي د هغې د خواسه بیا په دغه غویانو کې یوه غوا وي، هغه د شا د خواسه کوچنی یا ځوان هلته ولاړ وي چې تکړه یې منډې تیزې ولی سي په دا یوه پښه باندې نه. نو د پښتانه چې کوم خوسۍ کوي دا کې کیڼۍ پښه عموما کیڼۍ پښه چې راپورته کړي بیا د شا د خواسه په شل لاس باندې نیسي، دا بټه ګوتې نیسي چې ټینګ ودرېږي، دا بله پښه یې خطا نسي، یله نسي، ګزار نسي نه، ستړی نسي. او که په کیڼۍ پښه په ځمکه وله او ښۍ پښه یې راپورته کړه بیا د شا د خواسه په کیڼۍ پښه باندې په مخالف سمت باندې نیسي او بیا دا بل لاس چې دی و بل ته ورکوي چې بل کلاړیان هغوی هم بیا دغسې په دغه د خوسي په حالت کې او بیا یو بل ته دکې سره ورکوي، یو بل ګزاروي، دا پښه یې لاس یې نیسي راکښوي او ګزاروي چې دا لاس یې خلاص سي او پوچ سي، لاس یې خلاص سي او پوچ سي. نو دا رقم دی بازۍ سره کوي. هغه چې کوم په اخري کې هغه غوا یي هغه منډې وهي، دا نور خپل کلاړیان غویان یې حفاظت کوي د غوا هغه چې ولاړ سي هغه د مخالف ټیم چې کوم هلته د خاورو یو کوټه جوړه کړي هغه به دا پښه داسې ووهي ماتې کړي ختم یې کړي، هغه کوړه ور ماته کړي وایي دا ستا کیله ده موږ درله راغلي وو په غوا مې دا د ماته کړله نه. نو غوا مطلب بیا دوی وګټله، بیا به چې ویې ګټي بیا نو او دا بل کلاړیانو ته بیا موقع ورکوي چې اوس نو دوی غوا سئ نه، موږ غوایان حمله په در کوو چې دا ستاسې غوا راګزاره کړو نه. دا رقم دا بازۍ به ولې. اوس دا بازۍ څه شته د خوشحالۍ د ثقافت آینه داره دي او دا ولې په دغه پښتنو په دا ریجن کې اوس په دا بازۍ په دغه کې نسته، په فرانس کې نسته، په انګریزانو کې نسته، په امریکا کې نسته، په نورو داسې قومو کې نسته. دا ولې په دا قومو کې سته؟ دا په دې چې زموږ پښتانه چې د لاس او د مټې جنګ یې کوي، دا ورزش یې کوي، دا پښې یې مضبوطه کولې، دا کثرتي بدني یو جنګجوانه خلک ولو. نو چې فارغ به سره ناست ولو دا رقم په یوه پښه باندې به یو بل سره نیول ګزارول وی نه. نو بس دوی به نو په هغه شپو کې ورزش به کوي، په هغه پخواني زمانه کې به هغه پښتانه چې اول آباد ولو په هغه وخت په غرو کې به آباد ولو، د نورو قومو سره به جنګونه کول، د دوی د ژوند بس د هغه ذریعه وله چې باید ښکار وکړه، یو ځاګی چې دی هغه حمله وکړه یا ځان بچاو کړه، بس دغه د دوی شپه ورځې ولې. نو په داسې شپه ورځې کې به د هغوی نه سو کښېنستی، نو خود به د خندا دپاره، د ورزش دپاره، د یو ساتیري دپاره دغه لوبې سره کولې چې ته راسه په یوه پښه باندې ما او تا ځان سره ګزار کړو، څوک زورور دی نه. دا رقم به یو بل ته عموما دغه بازۍ چې کیږي زموږ د علاقې ځوانانو کوچنیان چې دي هغه دا کالي وکاږي لوړ، خالي پرتوګ یې ټینګ تړلی نه. نو دا کالي په دې وکاږي چې ورو دا داسې بازۍ دی چې د ګریوان یې ونیسي، بیا به چرې ګریوان دا بټنان به ګرده ماتې، وروره بیا به کور ته ورور مور پلار خشمیږي، مشران به خشمیږي چې بهی د باندې تللی ولې ای څنګه خرې بازۍ کوې را روان یې. نو دی به نو څه ورته وایي چې ما خوسۍ کوئ، او خوسۍ دې کوي خو کمیس به دې کښوي، نو
کمیس به دې کښي بیا به دې بازۍ کولې. نو عموماً چې کمیس وکږي نو دا بدن سم نیول کېږي هم نه، خامخا به در لاس نیسې یا به در پښه نیسې ګزاره یې بې. نو دا خوسۍ زما خپله په کوچنیوالي په یاد دی، دا زموږ په علاقه کې کېدل او دا د پخواني زمانو سره روان دی په دا پښتني وطن کې. په نورو علاقو کې په نورو نامو باندې دوی تقریبا چې څوک چې جنګجو قومونه یې، غټ غټ قومونه یې، تاریخ لري، ځان ته یو خپل یو طریقه کار لري، هغوی به دغه جنګجوانه داسې د جنګ والا بازۍ کولې. او اوس نو د وخت سره کم جنګونه کمیدلو نو دا د لوبې یو ګیم شکل اختیار کوي نه. او زموږ کوچنیان یې اوس ثقافتي او جغرافیایي او علاقایي فلکلوري یو کلتوري دودي لوبه کوي، حالانکې دا د شروع سوې ول د جنګ او د جنګ د ماحول دپاره، د هغه د ورزش، د کثرت، د بدن د طاقت، د پښو د لاس د طاقت دپاره دغه شروع سوې وله. لیکن بیا شکل بدل سو بیا په خندا او په بازۍ او په لوبو کې دغه شکل اختیار کوي. نو د نن سبا په زمانه کې چې خلک کوچنیان ګرده ورځ کمپیوټر ته ناست دي، سترګې هم خرابې سي، نورې مسلې مسایل هم ورپېښ سي. په داسې صورتحال کې دا خوسۍ چې دی دا ډېر زبردست ګیم دی چې زموږ کوچنیان ټینګ وساتي، مضبوطه وساتي، ښه یې وساتي او زبردسته یو د دوی یو ماحول چې دی هغه جوړ سي. نو دا دوستانو د لوبه چې کېږي وایي پښه یې خلاصه سوله، چې ما زده ګذار سي وایي پښه یې خلاص سوله، پوچ سوله، هغه دی بس ختم سوله. بیا دی د دا لوبې څه وباسي، نور کلاړیان چې دي هغه به سر روان یې. نو ښه خوند کوي چې د نن سبا په دور کې په دا سکولو کې په شاوخوا علاقو کې دغه دودیزې دا کلتوریزې لوبې بیا شروع سي. دا د دوی د ډریل فزیکل کوم دغه چې فارغه وخت کې په سکولو په کالجو کې دغه ثقافتي لوبې د شروع کې هسې هم یونسکو اقوام متحده دا وایي چې ثقافتي او فولکلوري لوبې او ژبې او دا ټوله دې محفوظه وساتل سي، د دې د حفاظت وسي. نو په داسې صورتحال کې چې اقوام متحده او ټوله ګرده نړیواله قومونه پر دا باندې زور ورکوي چې باید خپل ثقافت، خپل جغرافیه، خپله ژبه، خپل دود دستور محفوظه وساتئ. دا یونیک دی، دا ناوله دا بالکل منفرد دی، د یو بل څخه جدا دی او یو بل ته د ښه پیغام ورکوي او د محبت او د مینې د ملي یکجهتي او د عالمي یکجهتي دپاره دا ډېر ښه دی چې د هر چا خپل خپل ثقافت وي. هېڅوک د چا سره جنګ نه غواړي، هېڅوک د چا سره مصیبت نه غواړي. باید چې دا رقم په مینه او محبت باندې دغه دنیا او دا علاقه چې دی اباد وي. نو لوبه چې ده هغه د خوشحالۍ، د محبت اظهار دی. دغه خوسۍ چې به موږ کوو یو د بل سره چې بیا زموږ شر هم کوئ نه به مې کوئ، ولې دا زما د لوبې کلاړی دی، دا زما د علاقې کلاړی، زما د کلي دی، زما د خاپوس کې او زما د همسایګانو د علاقې او د سړی دی، ځوان دی، کوچنی دی او پیژنم، په دا باندې محبت زیاتېدی او موږ چې به یو بل سره زخمي هم کړو په دا کې به صبر راتلی، تحمل راتلی، موږ به یو بل سره برداشتول نه. کوم خشمېدلي به مو ولو در خوسي به مې خشم ووتی نه. نو یو سپورټس سپریټ به راغلی، ډېر ښه خوند به کوئ. نو خوسۍ په مختلف نامو باندې مختلف علاقو کې دغه لوبه کېږي. بنیادي طور دا د پښتنو لوبه نه ده، دا د نورو علاقو کې هم په مختلف طریقو باندې دا کېږي. لیکن خوسۍ چې دی د پښتنو یو رقم لوبه ده، پښتانه هم دا لوبه کوي، خصوصا او جداګانه او منفرده طور دا صرف د پښتنو نه ده، بلکې په مختلف خطو کې په دنیا کې ما درته وویل چې په ساوت انډیا کې هم او په افریقا کې هم دغه لوبه کېږي. ګلګت بلتستان کې هم کېږي، د پنجاب په علاقو کې هم کېږي، هغه ته بل نامه ورکول کېږي نه. نو خوسۍ چې دی پښتون یې هم کوي، پښتون ځوانان هم کوي، نن سبا یې مازه شته، په دې کې مینه او محبت او زموږ یو فولکلوریز او کلتوریز ژوند چې دی هغه په دې باندې ښکاره کېږي. خوسۍ ډېر اسانه دی، ماپښین ټیم کېږي، کوچنیان هم کولی سي او ځوانان هم کولی سي، خو دا عموما په پښتنو علاقه کې دا صرف د هلکانو لوبه ده، نجونې دا لوبې نه کوي. د نجونې نور لوبې د هغه بیا پر بل وخت باندې مجلس کوو. نو دوستانو
نن د لوبو چې کوم زما دا لړۍ د یو سیریز دی پر دا کې نن ما پر خوسي باندې مجلس وکړي چې دا د پښتنو یو ډیره ښه لوبه ده او موږ ته پکار دی چې دغه ژوندی وساتو، خپل کوچنیان پرې ور وښو چې باید ته هم خوسۍ کوه. اسانه دی وروره، یو ښه پسته خاوره دي، د ماپښین وخت دی، شپږ هلکان دي یو خواته سي، شپږ دي بله خوا سي، زوري خو نه دی شپږ دی، لس دي سي، 12 دي، هر څو دي سي هغه خوا سي او پښه دې د شا د خوا څخه راپورته کړي، په دا بل لاس مخالف لاس ته یې ونیسي، په یوه پښه دې ودرېږي ګرده او هغه کوم مخالف چې کوم ټیم دی د هغوی په شا کې چې کومه غوا د نارې کې وایي غوا څوک دستی، هغه وایي پلانکی ده. عموما ډېر خلک به شرمېدلو، غوا به نه جوړېدل، و یاره بیا ګرده غوایان په رابسي دي ورور، ویي مې ورور خوږ به مې کړي نه. لیکن غوا چې وله هغه به ځان ساتي، دا نور به یې وره جنګ تورې لکو، په آخري کې به بیا راله منډه به یې کړل، د مخالف ځاګۍ چې کوم د خاورو د کوټه پرته وله، د کوړه پرته وله، هغه بیا په پښه ووهله، بس دوی وګټله، بیا به دا بل ټیم چې دی هغه به د هغوی به بیا غوا جوړېدله نه، بیا دوی به پسې وو د غوایان. نو چې پښه بیا خلاص ول، دا پوچ سلو، دا ختم سو، دا یې لسلو، دا وباسي نه، بس بیا به عموما په آخري کې به وروره یو به غوا پاتې سو، یو به غوایي پاتې سو، بیا به یې نو منډې سره ولې سره ستړي وسلو، دا بل به بیا د یې وژه ورکړله چې ته ودرې هلته ور منډه کړي. غوا بیا د دغه سره د کوړي سره د خاورې د کوړي سره ولاړه، غوایي بیا د کوړي سره ولاړه د خاورې، غوا بیا منډې دورې پسې ولې، اخر به یې یوه موقع پیدا کړله او د خاورو کوړه بیا په پښه ور ووهله، ماته به یې کړله او غوا بیا وګټله، دا ټیم به وکړل، بیا به خندا یې ولې. عموما 2-3 واره دا سره کېږي، بیا کوچنیان ستړي سي، کورونو سره ولاړ سي. دوستانو ستاسو ډېر شکریه. نن د لوبو چې کوم د پښتنو فولکلوریزه، کلتوریزه او جغرافیایي ثقافتي دودیزې لوبې دي، په هغه کې ما پر خوسي باندې مجلس وکړي چې په پښتنو وطن کې خوسۍ ډېره ښه لوبه ده او هر څوک یې کوي او نن سبا یې هم ډېر سخت ضرورت شته. انشاءالله سبا بیا ستاسو په چوپاټ کې حاضرېږو. حاضردم ما ته نقیب کلزي ته راکړي اجازت. د الله په امان. اسلامي انقلاب زنده باد.